په یو کلي کې یوه بوډۍ ښځه اوسېده چې د هغې یو ځوان زوی و چې نوم یې چیلي و. هغه ډېر سسته، کاهله، قمقل او کامچوره و. هغه ته بس یو کار راتلو، هغه دا چې شیخي بخل، مطلب ویل خبرې کول. کله به چې هغه څو کسان ناست ولیدل نو ورنږدې به شو، خپله به هم کېناستو او خلکو ته به یې د خبرو موقع نه ورکوله، بلکې خپل رښتینې او دروغجنې کارنامې به یې شروع کړې. نیکه پرون مې صرف د 2 روپو چپس وخوړل او نیکه دا لاسه کې اوس چې راتلم نو د 1,00,000 روپۍ په شیمپو مې ولامبل. مړه صیبه اوس مې هم یو غریب سړي له 15,000 روپۍ ورکړې ویم چې یې وسکه. د کلي خلک د هغه د دې عادته ډېر تنګ شوي وو، نو ځکه یې ورله نوم شیخ چیلي کېښود. لکه څنګه چې یې نوم و همداسې به یې نوې بېخیالي منصوبې هم جوړولې، خو هېڅ به یې عملي نه کول. یوه ورځ د هغه د خیالي خبرو نه ډېر تنګ راغلی یو سړي ورته وویل: شیخ صاحب ته ولې دومره لویې منصوبې جوړوې؟ ته خو د یوې هفتې نه پس د دې دنیا نه روان یې. ظالمه لږ د خپل مرګ باره کې هم سوچ وکړه. دا خبره چې شیخ چیلي واورېده نو هغه په رښتیا یقین وکړو چې یوه هفته وروسته به مړ شو او د مرګ تیاري یې شروع. اول یې قبر وکنسته او خپله وردن نشو او پرېوته. 6 ورځې تېرې شوې نو هېڅ هم ونه شو. په 8مه ورځ شیخ چیلي سوچ وکړو: یار نن د هغه سړي ویلې شوې اخري ورځ ده، کیدای شي اوس ته مرګ فرشته راشي. همدا سوچ یې کو چې ناڅاپه یې واورېدل: که د الله یو نیک بنده زما کور ته د اګو ټوکرې ورسوي نو زه به ورته د مزدورۍ په بدل کې یوه اشرفي ورکړم. شیخ چیلي چې د اشرفۍ نوم واورېدو نو د قبر نه راووتو او د اګو ټوکرۍ یې راواخیسته او په سر یې کېښوده. د ټوکرۍ مالک ورته وویل: شیخ صاحب لږ په احتیاط یې یوسه، اګې ماتې نه کړي. که ماتې شوي نو زه به یو پیسه هم در نه کړم، بلکې تا نه به الټه تاوان هم اخلم. شیخ چیلي په غرور سره وویل: میا صاحب زه شیخ چیلي یم، یو عام سړی نه یم، ټول کلي ما پېژني. دا یې وویل او د اګو ټوکرۍ یې راواخیسته او روان شو. د هغه خو مخکې نه د خیالي پولو په پولو عادت و، نو چې روان و ذهن یې بیا خیالونو ته لاړو. د دې اګو مزدوري خو یو اشرفۍ ده، دا خو ډېرې پیسې دي. په دې به چرګه واخلم، چرګه به اګې واچوي، اګونه په بچي روزي، هغه به خرڅ کړم، بیزه به پرې واخلم، بیزه به بچي راوړي، بیزه به سره د بچو خرڅه کړم، غوا به پرې واخلم، غوا به پرې راکوي او زما بچي به ما نه پرې غواړي، زه به ورته ووایم دا واخلئ پرې. همدا چې دا خبره یې وکړه نو د خوشحالۍ نه یې د ټوکرۍ دواړه لاسونه پرېښودل. ټوکرۍ د سره لاندې وغورځېده او ټولې اګې ماتې شوې. د هغو مالک چې دا حال ولیدو نو په ژړا شو او ویې ویل: هی زما ټولې اګې یې ماتې کړې. او بلخوا شیخ چیلي ژړا شروع کړه او ویې ویل: هی زما بچي. د دواړو چیغې واورېدې شوې، خلک راجمع شو. خلکو چې د شیخ چیلي خبره واورېده نو ورته یې وویل: ستا خو لا باده هم نه دي شوي، ماشومان د کومه رالل او د اګو مالک ته چې تا تاوان درسولی دی، دا تاوان به ته ورکړې. نو دا خبره د شیخ چیلي مور ته ورسېده. هغه راغله، د تاوان پیسې یې ورکړې او خپل زوی یې خلاص کړو.